ټول ډبل ټیپ کوي ملګرو ډبل ټیپ رسل سکور بیزار پرس وعلیکم السلام چینس مازوس سكور دي غورا خبري دي غورا سكور دبل تشيك سكور سكور ايران له دبل دول يو جندو والا دانا مننا ټول بچري غ بچري غ بچري غ ملګرو ټول دبل ټيبس کوي دا ټرک په ټرک کې نه دي په ټرک کې لایو راغلي دي په ټرک کې ټول دبل ټيبس سره کوي دا خو خيګم صبر وکي تاسو وات از يور يوټيوب چنل برو سمي خان خلجي ټول دوستان یو ټول ډبل ټیپ شته سره ټکو ملګرو اسره کا کابه پنیشمنت به شتام پرې کې به شتام به کټه جارو دا ورګه درې پنیشمنت صبر صبر ټول ملګری ډبل ټیپ جارو ساده هو ټیپ ټیپ جارو سره چې نظم ازو ټول ډبل ټیپ سره کې کو درې گئی ملګرو ډبل ټیپ ور سره معلومې هم کو سره وې وې درې گئی کلی والا ملګرو ډبل ټیپ در سره کوئی شادر سره ټکوي ملګرو ټول او ټرک کې لایو راغلی دی ټرک کې ناس شاته بچی نه لګی ټرک کې ناس دي مازوي ټول ډبل ټیپ در سره کوي فرمان یو جان مننه ګل خان ملګرو ټول شادر سره ټکوي باز مننه باز برادر مننه مننه او شکه بشتان بشتان بکایې سیدا چې دغه وا وسخي ولاک لا ورو دي تسلو زره ان شاء الله باز مننه برادر